بسم الله الرحمن الرحيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة مهر لگولے دے اللہ تعالی پزلون ددوی او پغگون ددوی او پسترگو ددوی غشاوتن یو قسم پردیدی مقصد دا آیت دا دے چھ ذرائع دا علم دا دوی پخفل خراب کری دی قلب محل دا علم دے قوت سامعہ و باصرہ دا ذرائع دا علم دی قلوب ذکر مقدم کا چھ اول وحلتنا اللہ تعالی اخبار ورکو محل دا علم دوی ضائع کرے ہر کله چې محل دا علم ضائع شا نو ذرائع دا علم بیا فیده نہ کئی سمع و بصر قوت سامعہ و باصرہ ذکر مؤخر کر قوت سامعہ دای پا قوت باصرہ مقدم کرا ذکر قوت سامعہ دا ادراک من کل الجوانب کئی اور قوت باصرہ دا ادراک من جانب واحد کئی غوگونو تکر ہر طرفنا آواز کے اوری اور پسترگو آغا سلی دل کیگی چی مخامخی دیم وجہ دا سمع ذریعہ دا علم دا عام خلقو تا اور بصر ذریعہ دا علم عام خلقو تا ندا بعض خلق ادراک بالباصرہ کولے شی بعض خلق ادراک بالباصرہ نشی کولے سیزن وینی خو علم فیدت نشاخستے اور خبری چی اوری نو اوریدل خو ارسڑے کولے شی اپاغے اوریدل باندی پوئیگی ہم علامہ بیضاوی رحمہ اللہ یو درے مباحث بیانی اول دا آیت کریمہ دا ما قبل سر ربط سدے دویم دا ختم و دا غشاوہ لغوی تحقیق دریم دا ختم و دا تغشیه نسبت اللہ تا دا دیس مطلب دے چا اللہ تے منصوب کرے جملے گورے دو دی یو جملہ پہلی یدا ختم اللہ والا قلوبهم والا سمعهم او بل جملہ اسم یدا والا ابصارهم غشاوہ دویم خبر دارا چی دا ختم تعلق دا قلوب و دا اسماع و سر دے دا ابصار و سر دا ختم تعلق نشا تقشیه تعلق دے ور سر خمناسبت دا دے مخ کے سر سر مخ کے آیت سر نو دے وی تعلیل للحکم سابق دا آیت علت دے دا حکم سابق دا پارا و بیان ما بیان دا غصدی یقتزیہی چی دا حکم سابق دا ستقاضا کئی مخ کے حکم بیان شو لا یومنون دی ایمان نہ روری وزداغی حکم علت ذکر کئی علت صدے ختم اللہ والا قلوبهم والا سمعهم تپاسیرو کے بتاسو گو رہی آغی کی از ختم اللہ والا قلوبهم والا سمعهم ربط بیان کا علامہ محایمی تفسیر لکل تبصیر الرحمن دو جلد کی بہترین تفسیر دے ربطن دیر باریک انداز سر ذکر کری از ختم اللہ والا قلوبهم دا ختم با علت شی دا ما قبل ایمان ذکر نروڑی چه خدای
پزړونو غوږونو مهر لګولې او په سترګو یې پردې دي. تاسو په دې خبره پوه شئ؟ لیکن صحیح خبره دا ده چې ختم الله علی قلوبهم وعلى سمعهم، دا علت ما قبل نه ده بلکې نتیجه د ما قبل ده. که علت د ما قبل شي نو کافرو له خو عذر پیدا شه چې مونږ ایمان ځکه نه راوړو چې خدای په مونږ مهر لګولی نو مونږ باندې خدای د ایمان لاره بنده کړې څه وکړو؟ بیا خو دوی معذورین شو. تاسو به پوه شئ. راجح قول دا دی چې ختم الله علی قلوبهم دا نتیجه د ما قبل ده. تاسو به پوه شئ. دوی ایمان نه راوړي نو د ایمان نه راوړلو نتیجه ثمره څه ده؟ د ایمان نه راوړلو ثمره دا ده چې خدای په زړونو غوږونو باندې مهر لګولی او په سترګو یې ورته پردې لګولي. دا به د هغې نتیجه شي، ثمره. بد کار بده ثمره یې که نه؟ والختم، دویم بعض د ختم او د غشاوه لغوي تحقیق. والختم الکتم، ختم څه ته وایي؟ کتم ته پټول، یو شی پټي ښودل. سمیه به، ونومولی شو په دې باندې الاستیثاق من الشی، قابل وثوق جوړول د یو شي، بضرب الخاتمه په مهر لګولو سره علی په هغې باندې. یو شی چې قابل وثوق ګرځی نو په هغې باندې مهر ولګې. د مهر نه بغیر قابل وثوق نه. ولی؟ لأنه دا استیثاق کتم له پټول دي دې شی لره. تاسو به پوه شئ. والبلوغ آخره، او ختم دی ته هم وایي چې دا شی آخر ته ورسېده. ختمت القرآن، قرآن میں ختم کا څه معنی؟ آخر ته مې ورساو. نظرا الی چې وکتلی شي دې ته چې انه آخر فعل یفعل فی احرازه، دا آخري فعل دی چې دی کوي په احرازه، په ساتنه د دې کې. والغشاوه فعال په وزن دی من غشاو اذا غطاو، چې کله شی پټ کی. دا د فعال وزن بنیت جوړ شوی دی لما د هغه څه دپاره یشتمل علی الشی چې مشتملي په سیسیز باندې. کالعصابه جماعت ته وایي چې مشتمل دی په څو افرادو. امامه پټکي ته وایي چې مشتمل دی په سر باندې، راتاو دی د سر نه. تاسو په خبره پوه شئ. الله په مهر لګولې په زړونو او په غوږونو، مونږ له خو نه ښکاري. خدای په سترګو ورته پردې لګولي، کوم دي پردې خو نه ښکاري. دې څه مطلب دی؟ دی وایي ولا ختم ولا تغشیة علی الحقیقة، ختم او تغشیه په حقیقت کې نشته، ظاهری او حسی ختم او تغشیه. وانما المراد بهما، مراد په دې ختم او تغشیه سره دا دی ان یحدث فی نفوسهم، چې الله پیدا کوي د دوی په نفس ذواتو کې هیئتن داسې یو کیفیت تمرنهم چې دوی عادت کوي په استحباب د کفر او د معاصیو او په استقباح د ایمان او د طاعتو. دوی په نفوسو کې داسې هیئت داسې کیفیت پیدا شوی چې دوی د دو خبرو سره عادت کړي دي. یوه خبره دا ده چې کفر او معاصي ورته ښه ښکاري، بله خبره دا ده چې ایمان او طاعت ورته بد ښکاري. هلکه پې پوه شئ. بسبب غیهم، دوی دا کیفیت په ځانونو کې پیدا کړی دی په سبب د ګمراهۍ د دوی. وانحماکهم په تقلید، او په سبب د دې چې دوی ښه ورننوتي دي په تقلید د مشرانو کې، تقلید باطل. و اعراضهم، او دوی مخ اړولی دی عن النظر صحیح د صحیح سوچنا.
فتجعل قلوبهم دی کیفیت د دوی زړونه ګرځولي دي بحیث په داسې شان سره لا ينفذ فی الحق چې حق پکې نه ننوځي و اسمعهم د دوی غوږونه داسې ګرځولي دي تعافو استماعه چې بد ګڼي تعافو معنا تکرهو چې بد ګڼي استماعه د حق اورېدل فتسیرو دا زړونه غوږونه د دوی ګرځېدلي دي کانا مستوثق منها بالختم لکه دا چې کلک شوي دي د دینا په ختم سره کیفیت پکې پیدا شوی ظاهري ختم او تغشیه نشته و ابصارهم او ګرځولي دي سترګې د دوی لا تجتل الآیات چې نه ګوري هغه آیاتونه المنصوبه په الانفس والآفاق چې ودرول شوي دي په انفس او په آفاقو کې انفس د خدای د قدرت هغه نښې دي چې ستا په ځان کې دي دې ته دلایل انفسي وایي آفاق هغه چې په کائناتو کې دي دې ته دلایل آفاقي وایي الله تعالی قرآن کې وایي وفي انفسکم افلا تبصرون او بل ځای کې وایي سنریهم آیاتنا فی الآفاق وفي انفسهم لیتبین لهم الحق کما تجتلیها لکه څنګه چې ګوري اعین المستبصرین سترګې د لیدونکو فتصویر دا سترګې وګرځېدلې کانا غطی علیها لکه پردې چې په دې راغلي وحیل بینها او بین الابصار او پرده راغلي په مابین د دې نه خود قدرت کې په مابین د سترګو کې وسماه علی الاستعاره دایونو مول په طریقې د استعاره سره ختمن و تغشیتن دې ته ختم او تغشیه ویلې در حقیقت حسی ختم او تغشیه نشته چې پای نشي او مسل قلوبهم یا مثال ورکړل شوی د زړونو د دوی او مشاعرهم المعوفه د دوی دغه اندامونو المعوفه چې افت زده دي بیا شاین په دسی سیزونو ضربت وهل شوی حجابن پرده بینها و بین الاستنفاع بها پما بین د دی سیزونو کې او پما بین د پیدې کې په دی سیزونو ختمن و تغطیتن د جهتا د مهر او د جهتا د پردینا وقد عبر او تعبیر وکړه شو عن احداث هذه الآیات د پیدا کېدو د هيئتنا بالتبع پتبع سرت تعبیر شوی ده په دې قول الله تعالی کی اولئک الذین دا خلق دی تبع الله علی قلوبهم وسمعهم وابصارهم چې مهر لګول دی الله تعالی په زړونو د دوی او په غوږونو د دوی او په سترګو د دوی وبالاقبال او په اقبال سرت تعبیر شوی په قولی تعالی په دې قول الله تعالی کی ولا ته تابیداری مکوا من دا چا خپلنا قلب او چې مونږه غافل کړه د زړه د عن ذکرنا د ذکر زمونږه وبالاقصاء او کله په اقصاء سره تعبیر شوی دی په دې قول د الله تعالی وجعلنا قلوبهم قاسیه مونږه ګرځولې دي زړونه د دې قاسیه کلک سمانا حق نو ورسیږي نو ورننوزي استعداد ختم کړی دی وهي من حيث دیگه بل خبره کوي دا ختم دا ول خدای ته منسوب شي چې الله په مهر لګولې الله په مهر لګولې دی بیا ورته وی چې ایمان راوړی دا څه مطلب تاسو به پوښتئ ما تلک متوجي شي سره بازار لاړ شي او الته بازار کې یو غل پانسی شوی ډاکو او فانسه کې راځوړن دي تاسو موږ ورته ګورو یو سړی وای بادشاہ راځوړن کړي دي بل سړی وای پولیس راځوړن کړي دي بل سړی وای خپل عمل راځوړن کړي دي بل سړی وای پزانه دا کړي دي په خپل دا ټول رښتیا وای که دروغ وای ټول رښتیا وای تاسو به وای پولیس ته نسبت حقیقتاً ده او راځوړن کنه بادشاہ ته مجاز عقلی ده نسبت ته فعل غیر ما هو له ته هغه سبب امر ده هغه امر کړي صحیح شو
او مطلب دا دی چې وایي چې خپل یې ځان کړی دی او غلا را ځوړند کړی دی نو اغلا سبب ده. ټولې خبرې ټیک شوې که نه؟ دلته د ختم نسبت کله الله ته کېږي، الله پې مهر لګولی. بل ځای کې خدای وایي کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا، دا ما کانوا یکسبون دا پایل د رانه دی، د دوی په زړونو مهر لګولی. چا پې مهر لګولی؟ ما کانوا یکسبون. دوی چې دا بدعملي کوي د بدعملۍ پې دومره مهر ولګوه چې اوس حق نه ور اوري. نو هلته ما کانوا یکسبون ته د رانه نسبت شوی، او دلته د رین یا د ختم نسبت چا ته وشو؟ الله ته وشو. نو الله ته چې وشو دا د دې وجې نه چې ټول ممکنات مستند الی الله دي، واقع دي په قدرت د الله تعالی، الله خالق دی. صحیح شو؟ او دوی ته چې کله نسبت شوی ځکه دوی کوونکي دي. هلکه پې پوه شئ سبب یې څه شی دی؟ د دوی بدعملي ده. سبب یې څه دی؟ نو دوی په دې کې معذور نه دي چې الله را باندې مهر ولګو بیا هم ګیرئ سله. هلکه ستاسو د عمل د وجې نه در باندې لګېدلی که نه؟ پې پوه نه شئ. وهیا دا حیات من حیث د دې حیثیت نه چې ممکنات بې اسرها ټول پټوله مستند دی الله تعالی، الله ته واقع دی بقدرتی په قدرت د الله تعالی، اسندت الی اسناد الله ته وشو. او د دې حیثیت نه مسببه بمقترفوه دا مسبب دی د هغه سنا چې دوی څه کسب کړي دي، دوی چې څه کړي دي هغه سبب دی. بدلیل قول تعالی بل طبع الله علیها بکفرهم، بلکې الله مهر لګولی دی بزلونو د دوی باندې په سبب د کفر د دوی سره. یا دا قول د الله تعالی ذالک دا په دې وجه بأنهم آمنوا د ایمان راوړی ثم کفروا فطبع علی قلوبهم، مهر لګول شوی په زړونو د دوی. وردت الآیت نایة علیهم، آیت وارد شه آواز کوونکی په دوی شناعت صفتهم چې بدی د دوی د صفت بیان کی د دوی د حالت، ووخامت عاقبتهم او دروندواله بیان کی د دوی د انجام. بس د آیت دا مطلب دی چې د دوی د انجام او د دوی د کارونو بدی بیان کی. واسترب المعتزله فيه، وس دا ختم او تغشیه دا خو قبیح دی که نه؟ او قبیح نسبت خو خدای ته معتزله وایي نه کېږي، ځکه خلق د قبیح قبیح دی که نه؟ د هغوی په موږ وایو خلق د قبیح قبیح نه دی، کسب د قبیح قبیح دی. نو دلته په دې کې بیا دوی یو څو تعویلات کوي، دا به سبا ووایو. ها تاسو پې پوه شئ که پې پوه نه شئ؟ اووه تعویله پکې کوي. درود شریف ویلو.